بسم الله الرحمن الرحیم درنو لدونکو ستړي مشي په دې هله چې ټول روغ وسیږي او خوف په دې ورځ مو پیل کړی وسیږي د کابیسا ولایت پنجاب او لسوالی ته راغلی یو چې عموما چې د پنجاب نو خلک ووري نو حد منی اولی فکر تم دغه راځي چې انار کنه ځکه د افغانستان مختلف ولایتونو ډیری ولایتونو چې هر یو ولایت یو ځانګړی میوه د ځان سره لري نو بیا پنجاب چې نو پنجاب بیا چې نن سبا خو پکې اوبه هم زیاتې دي مخکې د اوبو کمښت سره مخ و نو دونه به بوټي پکې و حاصلات به دومره نه ورکول نو اوس پکې اوبه زیاتې شوې دي اوس ناسه او دا د انارو باغونه ماشاءالله نو تاسو به مخکې ویډیوګانو کې کتلي سته چې نوم وي کتلي په دغه ویډیو کې راسره وګورئ ورځو د باغ په طرف چې کوم قسم انار دي دلته څنګه دوی شکوي په کوم وخت کې شکېږي څومره وخت کې بوټي رسېږي دغه ټول معلومات درکول مونږ سره اوسئ ملګرو بیا ستړي وشي هغه د باغ لومړي صاحب دغه ډیر اداخل شو خوش بختانه چې حاجي صاحب دلته شتون لري دغه باغ مالک د حاجي ستړي وشي ډیره مننه دغه باغ مو خپل دی هو دا مو خپل دی د خدای دی په تصرف کې زمونږ دی ها نو تصرف زوی مې دی خو ما خپل دی ها مو خو راغلی کې د باغ کې چې صدقه مو راکو بس خو خدای مې روانه صدقه خو به وشي نو صدقه ستا شي زوی هغه به خدای دې څه وکړي نه نه زموږ زړه نه کوي ته په خپل زړه باندې به دې نه څومره نال مونږ ته راکوي څومره چې ستا خوښه یې هغه به درکړي په دوه پلاستیکه دې خوښي دې ته در به کړي پلاستیکه خوراک دی وی او کدا هغه د پاره وی ته زاره ته خو ته نه ورو خو خوراک منار دی او خوراک به دې ته در کړي څو نخري خدای به دې ته ورسوي ژوند دې ساجي سره ډېر خلاص باندې ګور له خبرو نه ولې نه پوه شي حاجي صاحب دا راته وای د غباغ چې موږ تاسو په کیسه ولاړ یو تاسو په یادښت د څومره وخت بوتي وسی دا وای تقریبا د شې د شل پندوی شتلو وای دا اوس موږ تاسو ولاړ یو ولاړ یو شل پندوی شکار دا وته یعنی چې دا کرل شي شل پندوی شکار دا کرل شي دا چې دا اول کال نه کې خو دې چې ډېر کالو کې دې قلم راځي ها مس دې لري کلونه دې په ما شول دي دې نه ورسته نور نه دا غره دې هته غسی دې دي ها دا شل پنځش کاله چې دې بوټو کېږي دې اسرات کې اوس کمواله راغله کې زیاتواله نه پروس کال خو کم او تا کال به زیات دي چې ته عموما با به څنګه نه کال دا یو په دوه کې دې او پروس کال دې کې دې کم کینه کم دا دله چې بوته نو رسیدلې په هغه کال یا مرز یو کړلو او کنه بوټي څومره پخېږي او عمر شي دا کوي کیږي او اصل ذات نه بوټي دا هغه نه وږي هغه د موږ دا کوو کټوې څه کوي ها هغه په دې دا چې لو پندې شو دې څه کولونه دې دا د رقم ته مندان کوي پیر ها هغه نو بیا بار دون نه کوي نه انسان چې دې په کې پندې شي هغه هم دا چې نو زړه تر نه غوړي نو نه ونه هم دا شي ما مخ کې ویل کنه چې پندې ښکاله دی بوټی کېږي دا چې څومره وو مریض زیاتېږي حاصلات د کمیږي خو تاسو پروس کال نه چې دا کال حاصلات کې زیاتواله راغله دې په څور نو موږ هم پوه نه شو چې څه کال ته وسا پاتې کې کوم غوټه شي که څه شي چې که واخ مړه ده تر خطه وته وایي په نه غوړه ټوله کې کړی ها او انا لري مغه چې تور معلومیږي دا مونږ کې چې څه مرغۍ کېږي او روانه کوي مونږ کوشش دارې مونږ تاسو ټول نه دا هیله کوو چې دا غاښ مرزو مونږ ته د پاو کوي او دا غاښ مرزو مونږ ته دا وایي ځانې جوړې کی انشاء الله دولت به ستاسو دا غوښتنه او عمل به پکې کوم مرزونه دا د دې ځان سره دا غوښتنه دي کې او مرزونه مختلف دي ها دي کې او رقم نه بګه مرز دي دا خپل دی انار سره ته دی دا یو ډېر د کې راغې انسان دی پښو هي دا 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 د پښو هي او دا دا د روح هي یو رقم مرز دی دا دی کوم ګټه وته کوي وای دا یو ډېر هغه شي هم د شي هغه شي دا تاسو ته ګوري دا چې دا کوم یو انار دا او دلای دا هغه نه شي په من باندې وتی هغه د من د وږي یعنی دې خان ته کومه ګټه نه رسیږي زمون د ویډیو ښایي ها او دا په دغه ولسوالۍ کې چې تاسو موجود استئ
دا کوم کوم قسم انار دا غلطه کیږي سو قسم دي هغه مخ کې شته ول برګي مرز کې کوم هغه باندې نه دا هم دا یو دین یو رقم مرز بلم دی دا څو رقم مرز نه لري ها یو ځکه موږ ورته وایو دا چټک مرز ورته وایو دا برګي مرز ورته وایو او دې چې دی انار خو هغه برګي دې دا هم پر رقم دم دی دی ها دا کوم دی هغه کې چې دا مرز برګي ته واسه ده دا کله دا مرز یو کې انار پیکر ازیا پخېږي انار پیکر نه راځي او سوجار به دې باندې هغه نه کوي رنگ نه لري دا شی نه لري او دې انار او دې انار ډېر فرق دی دا ګوره دا ثابت پاک انار دی دا ګوره دا پاک انار دی او دا دې نه دا سپر سپر دې باندې سوجار او دا نه کوي هغه نه کوي نہ چې په دانه کې دنه فرق نه راځي بیا یې لکه فرق دې باندې راځي دا چې تا کې موږ ته وایي دې بیا دانه مغه شي چې لري راځي هغه کمزور وړه غوندي دانه کمزور دی او دا هغه مقاومت نه لري من شوي ها انا دې نه هغه ته نه راځي چې کوم ته دا نه راځي دې نه دي دې نه شي ته نه راځي چې هغه من شوي هغه څه پک دی ها باغونه ټول یعنی د منځه باسي غونډونه د منځه دي او څو قسم انار دې کړلې دوته همدا یو قسم دی انار دې ته څو قسم دي او بيدانه کیږي بيدانه ښه بهترین انار دی بهترین انار کیږي خو هغه به دوه نه دی چې هغه د بار کم کوي هغه دا د یکودلو مسافه لري دا اوس تقریبا یو نیم متر کې یا یو متر کې هغه به درې متر کېږي هغه درې متر د منځ مسافه لري درې متر د شي ساحه لري درې د شي لري ها شپږ متر او شپږ متر هغه بیا بار کم کوي ځکه دا چې کوم ماشین کوي هغه به نه ماشین نه کوي ها او یو رقم دې موږ ته دانه دار وایي هغه دانه دار بیا د مغه بیا دانه او شکل باندې لري خو د چې هغه منډان غټ کوي کیل کوي او نرخ کې هغه د دینه زیات نرخ کې هغه د دینه کم هغه دا نو نه څو هغه نه کوي ځکه دا چې کوم نرخ کوي هغه نرخ کم ها اوس د سوجي په باغ دې ته کارولای دا خو موږ به تر زه غه تقریبا چې دا په دوه دي کې براجي یا موږ ته شي کی خو دا خپل با از ما خپل ایسا خو موږ نه راځي تر زه غه موږ بیا پینځو موږ نه موږ خپل من چې ته څنګه ته دي ها همدام خالي او تر زه غه راځه ما غه ها او څه کال دې ته څنګه دي خدي څه کال دې ته نه نشته په تر خو دې پاکستان لارې بندې دي یعنی تاثیر دې بده غورځولې ده تاثیر دې نه تاثیر غورځولې ده چې پروس کال دا واده تجاران بلې بلې ګرځېرو چا ته رسیدل نه څه کال دې ته پښتنه هم نه کوي هغه تلې راوړي تن دې جوړې کړې ما تن دې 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 کوي خیر دې مخې یا وخته کې نو کال په خدای کار پروس کال نو خروار په سوخه سول څه کال په سوري خروار پروس کال ته تقریبا دا واده دې 5000 نه خو څه کال یې اوس خپل ده 11000 12000 زما کوم په حاصل نو وته لا حاصل نه کولو یوازې به امید هم دې بوټو ته دې انار ته هغه هم دومره ارزان ما ته په خدای میزان ده نو خدای کار دې کنه دې باندې خدای دې مشرفونه ودا او وګوره چې څه دا روان دي دا په برق راځي کړي سولري دا په برق راځي کې سولري او بوجي دا چې څوک نه لري هغه یو نیم څلوپی سات اخلي خرڅوي یو سات یو نیم یو سات یو نیم څلوپی اخلي خرڅوي بیا د ځمې کې په وب کې یو چې بیکاره باغ مينو څه ته نه ګټي شپږ سات یو سات څلو سات راځي ها ولا دا ډېر مشکلات سره د وبو مخسته یو وبو مشکل خو موږ ته دا چې دوم نه ډېر دی چې د حد نه وتلې دی راځه خدای دې ورحمېږي او دولت هم نه غني کوي چې موږ دې تګاو ته سم راغ کړی دی او یو کړی او دا و بیره او پیدا کړی دی او الله دې ولې دا راته وایي چې دا نار دې بوت کې څومره وخت پر ساتل کیږي ان شاء الله خو به یو شل زمیاشتې کې رسیدلې دي کنه فکر کوم زه دا نو چې کله دې ګلان وې کی د پښ د ګلان نه د میزان میاشتې او څنګه اوس دا خل لګی دی او ښه دی دا میزان میاشتې اخر کیږي اخر په انګل سره یې ستاسو نور دا ټول شي دا د یخنۍ زور نه لري چې ها د یخنۍ د وجه نه نور شکایت راځي خلک تاکي دی لږه دي شکایت مطلب دا یو شل لږه یا پنځل سره د نور دوام کوي پنځل سره د نور دوام کوي نور دا شوي نور دا د دوام نه کوي ډیر مننه چې خیر سي تاسو نه مننه چې تکلیف هم تیر کړی دی د زحمت هم کړی دی ټول ودان خیر Thank you.
سلام شنګ دیواله څنګه له جوړ سره خلک لري د خیر جوړ ته د سکول بس کې کار کوي او الا موږ دا زید او د تر کې اوس تنار شو کرش کوي او سور اس کې دغه باغ کې دا نور شو دغه باغ کې دا تقریبا درې مورځ چې موږ پکې اناش کوو او نن دا د استاد سره راغلی اوس دا باغ مخبل دی او دا خپل دی دا دا چې خرڅ کې هغه خلک خپل مش کوي تاسو به تش کوي هغه سم کېږي جاران شته دي دغه سې کارم دی خو موږ پیلا نو دلته خپل اش کوو او داسې ښه ریټم پیندې راغلی خپل خرې کوو قلا کې مطلب تاسو ساتئ دا هو ساتي خرڅ کړي نه دي نه دوه سم دي خرڅ دا به څه خرڅوي دا خرڅونو چې کله پیریډ د سیسم ریټ پی راغی لګو قیمت شي اوس ډیر ارزانه دی پوه شئ نور خرڅو د خیره نو دا که بیا پیریډ رن شو پاندې ریټ کې دستاس پوری فضل لاړه والا نو هغه بیا خدای هغه دی دور سم رانار بشکای څو نفر کار کوي سم بشکوي شکاونو د سیمنګ تقریبا شپږو نفر یو دغه باغ کې انار شکاو د سیسټونو د درې سلو خو ورته شکاو دور زی او دور زی دینه به دا خو خراب بیلوې کنه ټول یو ځای کې نه د سې د مونږ تر رو بیل دو او خو ساو چاو دل بیل خو دو هغه بیا و سرته او رو چې دغه بیا سات ډیر من نه ښکاو وای درنو دې دل کوله تاسو ډیر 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 زیاته مننه تر دې دمو پورې را سره وې دا خبرونه دا سره تر دې مهاله پورې وکړه او د خبرونو نم یو څه معلومات ترلاسه کړل دا د کاپیسا ولایت په موږ راغلي ولته تاسو ته به تر معلومه او د خبرونو په سر کې نه هم تشریح کړو چې نن سبا د انارو باغونه رسیدلي تقریبا تاسو به دغه ځای د باغداران خبره مولیدلی و چې دا په میاشت شل دی یا 15 ورځې شاوخوا نور هم دوام کوي دی د انار شکی تر څو دا بازار طرز کې بازار په وړاندې کې او دوی چې هغه کومه زحمت کې هغه په لاس باندې راوړي نو خدای وکړي دغه خبرونه مو خوند مرسته وي قسمه قسم د انارو شکلونه او وزنونه او اندازې دا ټول په کې کتلی اوسې او معلومات هم حاصل کړي تر بیا چې بلې خبرونه ته یوې بلې سیمې ته ځو تر هغه پورې خیر چاره خوښونه د الله پاک